سلامونه. د لندن د بي بي سي پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت زه سنا سپایم. په هرات کې د ککړې هوا له امله ورځ تر بلې روغتون ته د تلونکو هراتیانو شمیر ډیریږي. چارواکي وایي باید غام یې وخوړل شي، که نه راتلونکی ډیر خطرناک دی. بریتانیې مرستندویه ټولنو ته حکومت خبرداری ورکړی چې بهر په خپلو کارونو کې باید خوندیتوب ته پام وکړي، که نه نو مرستې به پرې بندې شي. د داعش دوه نیول شوي بریتانیایي غړي دلته حکومت وایي باید د جرمونو نړیوالې محکمې ته ولیږل شي چې محاکمه شي. او د اقتصاد له نړۍ په دې خبرونه کې په افغانستان کې اسلامي بانک ولي کابل کې داسې بانک جوړ شوی چې ټولې چارې به یې اسلامي وي، خو اقتصادي ګټه یې څومره ده؟ له یوه چارواکي سره پرې خبرې لرو. نایجیریا کې د ۱۶ میلیارد ډالرو په ارزښت د اورګاډو لیکې جوړیږي، خو ځینې یې ځکه اندېښمن دي چې د جوړېدو پیسې یې د پور دي. جوړ پخیر نړۍ ته وخت پرمونه کې د لنډو خبرونو او سپورت تر څنګ ډېر نور په زړه پورې مطالب درته لرو، نو که کولی شئ تر پایه راسره اوسئ. د افغانستان په لویدیځ ولایت هرات کې لوی روغتون یې وایي د ناپاکې هوا له امله دغه روغتون ته د ورتلونکو ناروغانو شمېر ډېر شوی دی. په دغه ولایت کې روغتیایي چارواکي وایي د دې ستونزې دلیل دا دی چې خلک بې کیفیته مواد سوځوي او چاپېریال کې ونې نشته او نه دی شي. د هرات د چاپېریال ساتنې اداره هم وایي که دغو لویو ستونزو ته حل ونه موندل شي، نو ښایي خطر د خلکو روغتیا ته نور هم ډېر شي. محمد قزده پرې رپورټ لري. په دې ډول د ډبرو پریمانه سکاره مصرفیږي، وینې یې ټول، خو ټول یې په ناوړه پایلو نه دي خبر. یوازې سکاره هم نه، زاړه موټر او ماشینونه او د ټیټ کیفیت تیل د هوا د ککړتیا نور لاملونه دي. پایلې یې دلته لیدل کیږي. هره ورځ نږدې ۶۰ تنه د هرات روغتون ته ځان رسوي، ځینو ته عادي تنفس هم سخت وي. خبر تر ماسک او اکسیجن رسیږي. هوا خرابه ده. په دې هیواد کې قانون نسته، چاپریال ککړ دی، څوک نیالګي نه کښېنوي. زه خپله د کور د تودولو لپاره له لرګیو او ګازو کار اخلم، ځکه برق نه لرو او دې حال ته رسولی یم. د هرات په روغتون کې د څو پرلپسې کلونو ثبت شوې شمیرې ښیي چې وضعیت د هر کال په تیریدو خراب شوی. از سال 2000 تا 2017 کولی شم ووایم چې له 2000 کاله تر 2010 پورې 43 سلنه د هوا ککړتیا ډیره شوې. یو لوی لامل یې په ژمي کې په کورونو کې له ډبرو سکرو نه کار اخیستل دي چې دا کار درانه او مضر ګازونه هوا ته خوشې کوي، بل په موټرونو کې له بې کیفیته تیلو نه ګټه اخیستنه ده. ځایي چارواکي د هوا د ککړتیا لاملونه ویني، خو داسې ښکاري چې تر ډیره د راتلونکي په اړه اندېښمن دي. دوی اوسنی وضعیت چندان د اندېښنې وړ نه بولي. ولایت هرات اجمل ولایت هست که هرات د هغو ولایتونو له ډلې دی چې د هوا ککړتیا پکې تر هغې کچې نه ده چې د اندېښنې وړ وي، خو که په دې ولایت کې د وګړو او موټرونو له حده زیات ډېروالی همداسې دوام ومومي او له ګاز، تیل او د ډبرو سکرو نه استفاده همداسې دوام وکړي، نو په څو راتلونکو کلونو کې به د هرات هوا هم ککړه شي. په هرات کې د نفوسو او موټرو شمیر زیات شوی، خو د زرغونې فضا د پراختیا لپاره هم هڅې شوي دي. د ښه راتلونکي لپاره د ښه پلان خبره شوې، خو تر اوسه جوړ شوی نه دی. محمد قاضیزاده، بی بی سي، هرات. یو نوی خبر چې همدا اوس راورسېده له روسیې ترلاسه شوی دی، او رپورټونه وایي چې د هغې الوتکې ټول ټال یا ټول یو اویا تنه مسافر وژل شوي چې نن سهار له پلازمېنې مسکو روانه شوې وه. دغه الوتکه د اورال په غرونو کې رالوېدلې ده، د پېښې ځای د قزاقستان پولې ته نږدې خول شوی دی. نو په دې اړه کولی شي جزئیات زموږ پر وبپاڼه باندې ومومئ. بی بی سي پښتو ټکی کام یې پاتې ده. په نړیواله کچه پیژندل شوې د بشري حقونو پاکستانی فعاله وکیله عاصمه جهانګیر نن د ۶۶ کالو په عمر ومړه. دا د پاکستان د وکیلانو د ملي ټولنې رئیس هم پاتې شوې وه. د میرمن جهانګیر لور منیزې جهانګیر بی بی سي ته وویل د شنبې پر ورځ د مور وضعیت په ناڅاپي ډول خراب شو او دوی روغتون ته ورسوله چې وروسته یې په همالته ساه ورکړه. عاصمه جهانګیر همدا څو ورځې وړاندې په پلازمېنه اسلام آباد کې د پښتنو په هغه پرلت کې هم برخه اخیستې وه چې
د نقیب الله مسیح تر وژنې وروسته پیل شوی و. د همدې ناستې په ملاتړ نن د ننګرهار ولایت په مرکز جلال آباد کې هم خلک لارو کوڅو ته راوتلي وو. ګډونوالو د پاکستان پر حکومت غږ وکړ چې د قبایلي سیمو او پښتونخوا له پښتنو سره د ظلم او زیاتۍ بند کړي. ټاکل شوی ده نن دلته په لندن او د بریتانیا په ځینو نورو ښارونو کې هم د پښتنو د پرلت په ملاتړ لاریونونه وشي. تر ټولو مهم لاریون د بریتانیا د لومړي وزیر دفتر مخې ته څو شېبې وروسته پیلېږي. په یو څو نورو لنډو خبرونو کې بیا ترکیه وایي د سوریې په شمال افرین ته نږدې یوه پوځي الوتکه ویشتل شوې ده. همدغلته دوی له کوردۍ ملیشې سره په جګړه دي. کوردي یاغیان بیا وایي دا کار هغو کړی دی. دوی ادعا کوي چې الوتکې سره یې 14 ترکي سرتیري هم وژلي دي، خو ترکیه پوځ وایي نه، یوازې 2 سرتیري یې مړه دي. د بریتانیا د بهرنیو چارو وزیر بوریس جانسن د میانمار له مشرې آنګ سانګ سوچی سره ګوري. ښاغلی جانسن وایي هغه روهینجا کډوال چې اوس هم په بنګلادیش کې په کمپونو کې اوسیږي باید بیرته په خوندي ډول خپل هیواد میانمار ته یوړل شي. د ایټالیا په مرکزي ښار ماسراتا کې بیا زرګونه خلک د فاشستانو پر ضد په مظاهره راوتلي دي. همدغلته څو ورځې وړاندې یې وښي اړخي افراطي په ښار کې پر افریقایانو ډزې وکړې چې له امله یې شپږ کسان ډېر ژوبل شول. ښي اړخي افراطي هم له هغه وروسته دې کار ته مخه کړه چې یو نایجیریایي سړی چې د یوې ښځې د وژلو شک پرې کېده ونیول شو. او د امریکا مرستیال ولسمشر مایک پنس به وایي تر هغو چې شمالي کوریا له خپل اټومي پروګرام لاس وانخلي نو فشار به پرې زیاتېږي. وایي امریکا، سویلي کوریا او جاپان پر دې موضوع ټول سره یوه خوله دي. د بریتانیا حکومت ټولو مرستندویو ادارو ته خبرداری ورکړی دی چې له هېواده بهر د خپلو کارونو په ترڅ کې باید د بېوزله کسانو خوندیتوب تضمین کړي او په دې برخه کې له حکومت سره همکاري وکړي، که نه نو مالي مرستې به پرې بندې شي. دا خبرداری وروسته له هغه کېږي چې د آکسفام خیریه ټولنې پر کارکوونکو تورونه ولګېدل چې په هیتي او چاد هېوادونو کې بد اخلاقي کړې وه. تر هیتي وروسته اوس د مرکزی افریقا په چاد هېواد کې د آکسفام خیریه ادارې پر کارکوونکو د ناسم چلند تورونه لګېدلي. د دې نویو تورونو ریښه آن 2006 کال ته رسیږي. داسې ویل کېږي چې د آکسفام کارکوونکو هلته له فاحشو سره اړیکې جوړې کړې وې. هغه مهال په چاد هېواد کې د آکسفام مشر هماغه جنجالي کس و چې اوس په هیتي کې پرې تورونه لګېدلي. نوموړي اوس له خپلې دندې استعفا ورکړې. آکسفام اداره وایي په چاد هېواد کې د کارکوونکو د ناسم چلند په اړه وروستیو تورونو حیرانه او خپه کړې. د بریتانیا د نړیوالو مرستو وزیر پینی موردانت هغو ټولو بریتانوي مرستندویه ټولنو ته چې د عام ولس په مالیې چلیږي خبرداری ورکړی چې د بېوزله کسانو د خوندیتوب تضمین دې وکړي، که نه نو هر ډول مالي مرستې به پرې بندې شي. دا کفایت نه کوي چې د شکایتونو د راجستر کولو لپاره مو د ټلیفون ځانګړې شمیره اعلان کړې وي. دا هم کفایت نه کوي چې د خلکو د خوندیتوب لپاره مو تدابیر نیولې وي. که د ادارې په مشرانو کې اخلاقي ستونزه موجوده وي نو بیا موږ له تاسو سره ګډ کار نشو کولی. باید دا خبره وکړم چې په دې برخه کې بې شمېره ښه کسان شته. په دې قضیه کې د هغوی نوم هم بد شوی. نوموړی په هیتي کې د آکسفام ادارې د یو شمېر کارکوونکو بد اخلاقي وغندله او ویې منله چې دا د یوې لویې ستونزې یوه کوچنۍ بېلګه ده او وزارت یې وار د مخه په دې اړه ګامونه پورته کړي دي. د بریتانیا د نړیوالو مرستو د وزارت پخوانۍ وزیره پریتی پټیل هم غواړي چې په دې قضیه کې د جدي اقدام وشي. اوس د ټولو لپاره یو فرصت پیدا شوی چې د دې ستونزې د مخنیوي لپاره یوه روښانه تګلاره وټاکي. که څوک دا ډول چلند کوي نو پر ضد به یې ګام اخیستل کیږي. آکسفام اداره وایي په هیتي کې یې د خپلو کارکوونکو د ناسم چلند له رپورټونو وروسته اوس یوه ځانګړې ډله ټاکلې ده چې د بېوزله کسانو خوندیتوب تضمین کړي او دا ډول ستونزې حل کړي. د بریتانیا حکومت وایي د آکسفام ادارې قضیه د یوې لویې او پراخې ستونزې یوه کوچنۍ بېلګه ده. د لوبو او سپورت لږه ګره په یو څو لنډو خبرونو کې. بیا لومړی کرکټ، د افغانستان او زمبابوې ترمنځ د ورځنیو لوبو د لړۍ دوهمه لوبه همدا اوس په شارجه کې روانه ده. زمبابوې لومړی بیټنګ کوي او تر څو شېبې وړاندې یې 309 منډې کړې وې، اوس 304 شوې. د دغو یو ورځنیو لوبو د لړۍ لومړۍ لوبه افغانستان ګټلې وه. تر دې وړاندې د شل اوور لوبو لړۍ هم افغان لوبډلې ګټلې وه.
د انګلستان په فوټبال پریمیر لیګ کې بیا نن مانچستر یونایټډ له نیوکاسل سره لوبیږي. لیورپول هم ساوثهامپټن سره لوبه کوي. په پرونیو لوبو کې بیا توتنهام ارسنال ته 1-0 ماته ورکړه. د لوبې یوازینی ګول هاري کین وکړ. په نورو لوبو کې مانچستر سیټي لستر 5-1 مات کړ. سرجیو اګویرو په کې څلور ګولونه وکړل. او د جنوبي کوریا په پیانګ چانګ کې ژمنۍ اولمپیک لوبې روانې دي. تر دې مهاله په دغو لوبو کې هالند تر ټولو ډېر 15 مډالونه ګټلي دي. دوی له دغو 15 درې د سکیټنګ په لوبه کې ګټلي. د شمالي او جنوبي کوریا ګډه لوبډله بیا د جدول په څلورم ځای کې ده. د بریتانیا دفاع وزیر ټوبایس ایلوډ غږ کړی دی چې هغه دوه بریتانیان چې د داعش غړي وو باید په هیګ کې د جرمونو په نړیواله محکمه کې محاکمه شي. الکساندر کوتی او ال شفی ال شیخ په سوریه کې له یوې کوردۍ ډلې سره دي. فکر کېږي دوی په سوریه او عراق کې په خپل وخت کې لسګونه کسان تښتولي او وژلي دي. خو اوس چې په سوریه کې داعش په تیښته دی، د دې بریتانیایي جهادیانو نیول څومره مهم دي او څه معلومات به دوی په ډاګه کړي؟ دوی خپل کور ګڼه رقه پلازمینه وه. خود دوی خلافت اوس په کنډواله بدل شوی. تر اوسه نه ده معلومه چې الکساندر کوتی او الشافیل شیخ څومره وخت دلته تیر کړی و. کوردي او عربي پوځیانو په میاشتو دلته وجنګېدل. له داعشه د کار په ازادولو کې له 650 ډېر ووژل شول. د بهرنیو وسلوالو مړي په کوڅو کې پراته دي، خو بیا هم موږ په دې پوهېدو چې ډېری یې تښتېدلي دي. د اوربند په یو تړون کې د داعش سلګونو اورپکو ته له ښاره د وتو اجازه ورکړل شوه. په سوریه کې داعشیان د کوردي رژیم او یاغیانو تر منځ کرښې له لارې په تیښته شول. د لندن د لویدیځ میشتو دوه برطانویو ادعا وکړه چې داعش ډلې سره تړاو لري. کوردي پوځ دوی ترکیې ته د تیښتې پر مهال ونیول چې مهمه لاسته راوړنه بلل کېږي. ښایي دوی د هغه څه په اړه چې په دابق کې تیر شول هم معلومات ولري. هلته محمد اموازی یا جهادی جان د پیتر عبدالرحمن کاسک په نامه یو مرستندویه د زندان په هماغه خونه کې وواژه، په کومه کې چې بریتانویان الن هینینګ او دیوید هینز وژلي وو. د هغوی مړي هیڅ ونه موندل شول. د لندن د ختیځ ډله تر ټولو بده او خونړۍ پیژندل شوې وه. د داعش تر ټولو لوی ستوري چې له نورو یې توپیر درلود، خو اوس ټول یا بندیان دي او یا هم وژل شوي. دوی به کېدای شي چې د تریتم شوي بریتانوي خبریال جان کینتلی په اړه هم معلومات ولري چې داعش تښتولی و او د پروپاګند په ځینو ویډیوګانو کې هم ښکاره شوی و. بل دا چې دوی به د داعش د مشر ابوبکر البغدادي په اړه هم معلومات ولري. سربیره پر دې چې د وژل کېدو پرله پسې ګنګوسې خپرې شوې، خو بیا هم په وروستي ځل یې د تیر کال په سپتمبر کې خبرې کړې وې. په سوریه کې یوه نوې جبهه پرانستل شوې. ترکیه پر کوردي پوځ بریدونه کوي او ترهګر یې بولي. خو ائتلافي ځواک کردان د داعش پر ضد مبارزه کې خپل ډېر مهم ملاتړي ګڼي او غواړي چې نړۍ پر دې پوه شي چې دې ملاتړو د داعش د خلافت تر ټولو مهم دوه کسان نیولي. د بی بی سي پښتو تلویزیوني خبرونه ګورئ. خبري مطالعه مو هم دومره وو. د خبرونې دوهمه برخه مو د اقصال نړۍ ونیز خبرونې ته ځانګړې شوې ده. اوس لږ لنډ دم لرو، بیرته ورته راستنیږو. نو راسره اوسئ او چیرې مځئ. له نن کې د بی بی سي پښتو نړۍ د وخت یو ځل بیا خرغلې د نن د سر خبرونه مو دي. په هرات کې د ککړې هوا له امله ورځ تر بلې روغتون ته د تلونکو هراتیانو شمیر ډېریږي. چارواکي وایي باید غم یې وخوړل شي، کنه راتلونکی ډېر خطرناک دی. او بریتانیایي مرستندویه ټولنو ته حکومت خبرداری ورکړی دی چې بهر په خپلو کارونو کې باید خوندیتوب ته پام وکړي، کنه نو مرستې به پرې بند شي. اوس هم د اقتصاد له نړۍ ونیز خبرونه. السلام علیکم. د اقتصاد نړۍ د خبرونې ته یو ځل بیا ستړي مشي. په نایجیریا کې د میلیارډونو ډالرو په ارزښت د اورګاډو پټلۍ ریپورت او د پاکستان د اقتصاد په اړه مطلب لګروس تراخلو، خو پایل په افغانستان کې په اسلامي بانک ولیکو. د افغانستان بانک په لومړي ځل په افغانستان کې یو بانک ته د بشپړې اسلامي بانکولۍ اجازه ورکړې. د افغانستان بانک وایي دا بانک به خپلې ټولې چارې د شریعت د اصولو له مخې مخته وړي.
رسمي شمیرې ښیي چې نږدې 6% افغانان بانکونو ته له دې وجې نه ورځي چې فکر کوي سود پکې کیږي. دا چې د اسلامي بانکوالۍ ګټې څه دي پر همدې موضوع د نور بحث لپاره له نیکه مرغه له کابل سره همدا اوس د افغانستان بانک مرستیال وحید نوشیر ملګری شوی. کور دی ودان ښاغلی نوشیر چې خبرونه ته راغللی، په افغانستان کې له پخوا هم د اسلامي بانکوالۍ ځینې څانګې شته، د نوي اسلامي بانک توپیر به له پخوانیو سره څه وي؟ ډیره مننه، خوشاله اوسېږي. لکه څنګه چې تاسو په خپلو خبرو کې ویل، د نړیوال بانک سروې چې د ګلوبل فاینډکس ډیټابیس په نوم یادیږي، چې 2014 کال کې صورت نیولی و، دغه تر مخه 6% افغانان ځکه بانکونو ته نه راځي چې ګویا په ده کې سود دی، او دا د نړۍ په کچه تر ټولو لوړ فیصدي ده. ستاسو پوښتنې ته راځم چې تاسو ویله چې مونږ خو دا مهال په افغانستان کې اسلامي بانکداري لرو، نو بیا د بشپړ بانک اړتیا څه ده؟ اول خو دا دی چې زه تاسو ته وایم چې مونږ شپږ داسې بانکونه لرو چې اسلامي کړکۍ یا اسلامي وینډوز لري. ولې د بشپړ بانک ضرورت خو شته په افغانستان کې، او دا د بانک غوښتنه وه، نو د بانک غوښتنې ته مو ځواب ورکړی دی. او زما په اند باندې مونږ داسې هڅ کوو چې په افغانستان کې هغه خلک چې دا 6% خلک چې یا په کلو یا بانډو کې او یا حتی په ښارونو کې پراته دي، چې دا هغه خلک دي چې بانکداري په نظام کې نشته دي، نو که دوی راشي هغه غیر رسمي راکړه وکړه به هم ورسره کم شي او ډېر نه ډېر خلک به بانکي نظام ته شامل شي. نو که په اقتصاد په اقتصادي هغوی لږ راته وغږیږي چې اقتصادي ګټې باید څه وي ملکي خلکو ته؟ تاسو که وګورئ څېړنې او شننې ښایي چې همیشه بانکي نظام ته د خلکو راتګ او هغه سره اقتصادي وده نیغ په نیغه سره اړیکه لري. نو لکه څنګه مو چې مخکې ویل که دغه خلک چې 6% د ټول نفوس ښیي چې هغوی بانکداري ته په دغه خاطر نه سود دی پکې، که دا بانکداري نظام ته را شامل شي نو د سره نیغ په نیغه اقتصادي وده چې ده هم تړلې ده، او اقتصادي وده او اقتصادي پرمختګ کې بهلږې په لنډو کې راته وایي نوشیر صاحب، هغه کوم خدمتونه چې پخوانیو څانګو یا اسلامي څانګو چې په افغانستان کې فعالیت کوو هغوی نه کول، او نوی اسلامي بانک به هغه خدمات مشتریانو ته وړاندې کړي؟ په ډیرو لنډو کې راته وایي اوس وخت مکم دی. بله، فکر کوم چې په دغه کې پروډکټس یا هغه خدمات چې وړاندې کوي لکه اجاره شوه، مشارکه شوه، مزاربه شوه، بیع سلم شو، او داسې نور خدمات چې بانکونه اوس وړاندې کوي، په همدغه کې به هم نور تغیرات راشي او نور خدمات به هم بانک خلکو ته وړاندې کړي. ډېره مننه. کور مودان د افغانستان بانک مرستیال وحید نوشیر چې له کابل سره خبرې کولې. لا هم په افغانستان کې پاتې کیږو. د افغانستان د سرپانو ټولنې خپل چارې له څلور ورځني کار بندیز وروسته نن بیرته پیل کړي دي. صرافانو دا اعتصاب د افغانستان بانک ته هغه مقررې پر ضد کړی و چې دوی یې ځینې برخې د خپل کار پر وړاندې خنډ بللې. د افغانستان بانک د طرحې له مخې صرافان باید له هغو پیسو چې خلک یې ورته راوړي څارنه وکړي، او دا هم په ډاګه کړي چې پیسې له کومه ترلاسه شوي دي. د صرافانو ټولنې ویلي ستونزې له افغان چارواکو سره په خبرو کې اوس هوارې شوي دي. د افغان حکومت د شمیرو له مخې په دغه هیواد کې 6% مېرمنې د کرکیلې سره په تړلو کارونو بوختې دي، خو اوس ځینو مېرمنو په کابل او ځینو نورو ښارونو کې صنعت ته هم مخه کړې. په کابل کې ځینو مېرمنو خپل صنعتي توکي د دې لپاره نندارې ته ایښي و چې لا نورې ښځې صنعت ته ورماتې کړي. موږ خپله یو د بازیاف د کاغذ د بازیاف فابریکه لرو د ګلمرسل په نوم باندې. دا اول داسې یو انیشیټیو ده چې د یو خزانه په تاریخ باندې افغانستان ته مینځ سره راغلی ده، او موږ خپل ډېر زیات خوشحاله شو. داسې یو موقع د فراهم شو چې زموږ اکسپوژر زیاتر شو. دې پرسه دا یو بیخي نوې ایډیا ده، نو په دې کې زیاتر موږ کوشش کولی چې زیات بزنس سره موږ یو اکسپوژر اند کنکشن پیدا کړو چې خپل هغه چیلنجز چې ده هم هغوی ته وویلی شو، او همچنان خپل هم هغه د سي ساحه چې ده د ریکګنیشن او کنکشن ساحه هم زیاتره کړو. د افغانستان په گاوند پاکستان کې بیا حکومت اټکل کوي راتلونکي 10 کلونه به د اقتصادي خیرازۍ لپاره طلایي پیر یا دور وي. د سند والی د اټکل له مخې حکومت په دغه هیواد کې د ناقانونه د قانون واکمنۍ بیرته پر ځای کړي، او حکومتي هڅو د انرژي کړکیچ هم هوار کړی دی. محمد زبیر وایي د پاکستان او چین ترمنځ اقتصادي همکاري په اقتصادي بدلون کې مهم رول لري. پنړی کې بیا کمپنیو ته اوس میلیونونه ډالر زیان هغه وبرسوي چې لماتو نلونو راوځي،
خودلته په بریتانیا کې اوس یو کمپنۍ د سنپ په نوم داسې سپای ګمارلای چې د اوبو مات شوی نلونه پیدا کوي. دا شپاړس میاشتنی سپای د پاوز یو پخوانی مامور روزلای چې په بمبو کې د کلورینو د بوی په مرسته د نلونو مشکل پیدا کوي. او په نایجیریا کې بیا د شپږ دیرس میلیارد ډالرو په ارزښت د اورګاډو د پټلیو غځولو داسې پروژه پیل شوې چې د دې هیواد لوی ښارونه او بندرونه سره نښلوي. پیسې یې تر ډیره د چین یو بانک په پور ورکوي. نایجیریا کې ځینې خلک اندېښمن دي چې هیواد یې د لویې کچې پور کوي، خو حکومت بیا وایي د اورګاډو پټلۍ اقتصادي غوړېدا ته مهمې دي. د دې ریل کې خوځول ډله ییز کار غواړي. په لګوس کې د رغنیزو چارو کارکوونکي د نوي او عصري ریلونو د پټلیو په جوړولو لګیا دي. دا د هغې هڅې برخه ده چې غواړي تر 140 کیلومتره داسې اوږده پټلۍ جوړ کړي چې د نایجیریا ساحلي ښار له دریم تر ټولو لوی ښار ابادین سره ونښلوي. له تیرو خنډونو سره سره د نایجیریا د ریلګاډو جوړولو اداره وایي دې پروژې 1.5 میلیارد ډالرو ته اړتیا درلوده او اوس یې ټولې پیسې ترلاسه کړې دي. موږ د خپلو اورګاډو نری پټلۍ په معیاري پټلۍ بدلو، ځکه چې ټوله نړۍ اوس معیاري پټلۍ جوړوي. په نویو اورګاډو کې کولای شي ډیر خلک او توکي په چټکۍ ولېږدوي، او داسې پیاوړې پټلۍ ولري چې د 40 ټنو پر ځای پرې 80 ټنه ولېږدولی شي. د آبادین ښار د لګوس له پولیس سره نښلول د هغو ریلګاډو د پراخولو د پروژې یوه برخه ده چې حکومت هیله لري د هیواد کمزوری اقتصاد پیاوړی کړي. خو دا لومړی ځل نه دی چې نایجیریایان له حکومته د زړو پټلیو او د نویو اورګاډو د جوړولو د پلان په اړه خبرې اوري. له لسیزو راهیسې دا خبرې روانې دي او خلک اندېښمن دي چې هیواد به لوی پورونه واخلي، خو ځینې بیا وایي چې د پیسو پر سم لګښت دې پام وشي. دا وایي موږ څو ځلې له پخوانیو حکومتونو سره د پټلیو او د اورګاډو د جوړښت په اړه خبرې کړې وې او اوس یې پایلې وینو. زه فکر کوم اندېښنې باید حکومت ته مخامخ وي چې پر خپلو ژمنو ولاړ پاتې شي، هر څه په سمه توګه ترسره کړي او د درغلیو مخه پکې ونیسي. کارپوهان وایي د پټلیو جوړولو ته باید لومړیتوب ورکړل شي، او نه یوازې د لګوس په څیر کارونو کې د ژوند کیفیت ښه شي، بلکې په ټوله کې باید سوداګري او اقتصاد هم پیاوړی شي. که حکومت بلاخره پر دې وتوانېږي چې پټلۍ جوړې کړي، کېدای شي دې کار سره د نایجیریا سوداګري هم وغوړېږي. او د اقتصاد د نړۍ خبرونه پر یو ښه خبر پای ته رسو، او هغه چې افغان حکومت وایي 15,000 افغان کډوالو لپاره چې له پاکستان او ایران وطن ته ستنېږي کاروبار پیدا کوي. د کلیو پراختیا وزارت د ستنېدونکو کډوالو لپاره یو خصوصي شرکت سره د غالیو اوبدلو لپاره 15 تړونونه هم لاسلیک کړي چې ګڼو خلکو ته به پکې کاري فرصتونه برابر شي، په ځانګړي ډول هغو ته چې تازه وطن ته ستنېږي. نو له همدې سره د اقتصاد نړۍ هم پای ته رسیږي. نو پر کومه سنده ډیره مننه حفیظ جان په همدې خبره خبرونه ممدونه سبا مخم شپږ نیم بجو خو وخت او خوشاله.